الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر یقینا من نازل کړی دی قرآن لرا پشپد قدر کې وما ادراک او څه خبر کتا لرا ما ليلة القدر چې څه ده شپه د قدر ليلة القدر شپه د قدر خیر بهتر ده من الف شهر دا زرو میاشتو د عبادتنا تنزل الملائکتو نازلیگی ملائکه والروح و جبریل امین فیها پدیکی بیزن ربهم پا حکم در اخپل باندی من کل امر هر یو کارم سلام پوروی داشپا هیا داشپا حتی تردی پوری مطلع الفجر چراوزی سهارا